اولنه خبره مبارکه خو بزو تاسو ته درو ما چې عمومي تور باندې چې د فقه او د تفقه خبره راشي نو خلق همدغه احکام شرعیه عملیه او طرف ته ذهن زی کم چې د متاخرین رائے ده حال دا ده چې قران مجید د تفقه او د نفس تعلق د دین سره ښه ده زه په دې خبره کې هیڅ شعار نه مخصوصون چې زه دا ووایم چې زمونږ د زمانه او زمونږ د قریبی ماضی د ډیرو فقهاو تعلق د دین سره ډېر کم پاتې شوی دی د شرایو سره پاتې شوی دی خو د دین سره ډېر کم پاتې شوی دی د دې وجنه چې کلم د الله تعالی د طرف نه د امت د اصلاح د لپاره یو مجدد را پاسېدلې ده او هغه بیا د دین د تجدید کار کړی بعد علماء د دین د تجدید د لفظ په اړه کې لګونه تحفظات اظهار کوي مې یجدد لها دینها باندې هغه وایي چې دین خو په خپل ځای دی نو پای کې د تجدید څه ضرورت دی خو د تجدید مطلب دا نه دی چې پای کې څه اضافه او کمی وکړي د تجدید مطلب دا نه چې هغه نه دوړي وسنډي هغه صفا کې چې په هغه باندې کوم ګرد او غبار پروت دی نو هغه صفا کې او دا هغه ګرد او غبار مختلف شکلونه دي چا به کمی کړی چا به زیاتې کړی چا به افراط کړی چا به تفرید کړی چا به د تعویل په وجه باندې د یو خبرې شکل نه کم نه کم ځای ته بوتلی څنګه چې هغه بل مشهور حدیث دی چې یاخذ هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتعويل الجاهلين التحريف الغالين دام د دین شکل وانی انتحال المبطلين چې کوم سړی د فن سړی نه دی د میدان نه دی او هغه ته ځان نسبت کوي جزیم او تعويل الجاهلين هر سړی چې خبره اوري او زما په نسبت دی دا مطلب دی نو مجدد فی الدین دیتا چه اغبا دا دی تجدید که دا سزونا ینفع و نعال دا دی نفع بک خوز زیادت خبره اهمیت دیل ورکوم و پا دی خبره بانی تاسو تا دا خبره زیادت ذهن ترا چه الگوالا چه دا تفقه تعلق دی دا شرعی و سر یواز نی دا تفقه تعلق دی دا الدین سر او داسه داسه د پټه پنا خبره نه ده چې یوازې مولانا مودودی رحم الله لیکلی ده او بل څوک ته خبر نه دی کینه ته ځان خبره ولې شي مولانا چې په کوم انداز کې بیان کړی ده هغه دغه خصوصیت ده کمال خلک په یو بهترین انداز کې پوی کړو او خبره هغه د ځان نه ده کړی تاسو د قران مجید کې د دین متعلق څومره آیاتونه دي هغه حواله او په احادیثو کې چې د دین متعلق څومره آیاتونه دي هغه ټول راواله او دا ټول ځان سره مخامخ ولیکا آیاتونه ولیکا او احادیث ولیکا او بیا دا غوښنه یو مجموعي تعصر والا چې د دې کې د قران د دین په کومه معنا استعمالي نو که چرته د فقها او هغه خلک چې اغید شرایع او د علم سره د تعلق دعوه کوي یا په نسبت ورته کوي یا دا شوق دی یا د فن خلق دی کدیده د شرایو په ځای باندې په واقعیاتو کې د دین مفتیان او د دین فقیهان شنو دا مسلې ډېرې آسان شي بیا په دې باندې ډېر زیات درد سر نه چې اتفاق او اتحاد څه ته وایو دا هغه څه طریقې دي او څنګه چلې او اختلافات څنګه دي دا شونه په دې وجه دا پیدا شو چې دا تعوینونه زیات شو او هغه اصل خبره چې کومه د دین خبره او هغه په ځای پاتې شو او فروعاتو نه خبره شروع شو او د فروعاتو نه اصول جوړ شو او د هر چا سره بیا ځان له ځان خپل اصول دی هغه ته بیا راځي کیږي او هغه اصل چې کوم کتاب او سنت دی او هغه کتاب او سنت کې چې کوم اصل هغه ته بیا ډیره کمه رسایي کیږي